من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات وقال الله تبارك وتعالى ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا وقال الله تبارك وتعالى ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. درود شريفون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم و قابل قدر مشرانو او کشرانو، الله تبارک و تعالی د ابتدا د انسانیت نه اونیسا تر انتها د انسانیت پورې په هر دور کې په هر وخت کې خپل نبی رسول او قاصد را لګلې په دې مقصد باندې چې د الله تبارک و تعالی احکامات د الله تبارک و تعالی رضا او منشا د مخلوق ته معلوم شي او د انسانیت د هدایت اسباب برابر شي. نو د هغه د هادي را لګلو سلسله د آدم علیه السلام نه الله تبارک وتعالی شروع کړله او په حضرت محمد صلی الله علیه وسلم باندې هغه سلسله د نبوت اختتام ته ورسیده او آخري هادي د انسانیت لپاره، آخري لارښود د انسانیت لپاره حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د دنیا ته تشریف راوړو او الله تبارک وتعالی خپل عظیم کتاب، خپل آیین او دستور او قانون د قرآن عظیم الشان په شکل کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته حواله کړو چې هغه د ابتدا د انسانیت نه تر انتها در انسانیت پورې د هر زمانه د پاره مستقل د هدایت حیثیت لري، د هادي حیثیت لري. د قرآن عظیم الشان ډیر فضائل الله تبارک وتعالی ذکر کړی دي. په قرآن او حدیث کې ډیر فضائل راغلي دي، خو په فضیلتونو کې یو فضیلت دغه دی چې الله تبارک وتعالی فرمایي يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين اوتوا العلم درجات، چې الله تبارک وتعالی بلندی ورکړی دا هغه خلکو ته، عظمت او مرتبه ورکړی دا هغه خلکو ته چې الله تبارک وتعالی ایمان نور د دوی په سینو کې داخل کړی دی. یعنی که په عام انسانانو کې مقابله واخیستلی شي، جایزه واخیستلی شي، نو که یو طرف ته مؤمن ودرېږي بل طرف ته کافر ودرېږي، نو د الله په نظر کې د مؤمن درجه د کافر په مقابله کې ډیره بلنده ده، دا د ډیرې مرتبې خاوند دی، ځکه چې دې ته الله تبارک وتعالی د ایمان نور نصیب کړی دی، د په سینه کې د ایمان نور موجود دی. بیا ورپسې الله تبارک وتعالی فرمایي والذین اوتوا العلم درجات، چې کوم خلکو ته علم ورکړی شوی دی نو هغوی ته بیا الله تبارک وتعالی څو درجې بلندي ورکړی ده، ډیر مرتبه، ډیر عظمت هغوی ته حاصل دی، ډیر فضیلت هغوی ته حاصل دی. یعنی د عام انسانانو په مقابله کې مؤمن ته ډیره مرتبه او درجه حاصله ده. بیا د عام مؤمنینو په مقابله کې عالم ته، د قرآن عالم ته، د حدیث عالم ته، دې ته ډیره مرتبه او درجه حاصله ده. خو هغه درجې د انساني عقل زایدو نه دي، انساني عقل په هغې باندې نه پوهیږي چې الله تبارک وتعالی عالم د قرآن ته څومره مرتبه او درجه او فضیلت او عظمت ورکړی دی. دیو جنا الله تبارک وتعالی صرف دومره ویل چې اهل علم ته ما څو درجې ورکړي دي، اوس هغه درجې انساني عقل کې نه ځایږي. بل ځکه الله تبارک وتعالی فرمایي ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، چې د دې کتاب علم، د دې کتاب میراث
مونږ هغه خلکو ته ور حواله کړی دی، هغه خلکو ته دغه کتاب مونږ په میراث کې ورکو، کوم خلک چې مونږ چاڼ کړي وو، کوم خلک چې مونږ منتخب کړي وو، هغه خلکو ته مونږ د دې کتاب میراث ورکو. نو د دې آیت نه دا پته ولګېده چې د الله تبارک وتعالی د قرآن علم حاصلول دا نه په طاقت سره کیږي، نه په قوت سره کیږي، نه په مال او دولت سره کیږي، نه په شهرت او عزت سره کیږي، بلکې دا د الله تبارک وتعالی خالص انتخاب دی چې څوک الله تبارک وتعالی وغواړي منتخب یې کی، چاڼ یې کی، د خپل کتاب علم هغه ته حواله کی. ځکه چې په دې قرآن عظیم شان کې الله تبارک وتعالی وضاحت وکړو، ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، چې میراث د کتاب مونږ هغه خلکو ته ورکو کوم خلک چې مونږ راچاڼ کو، منتخب یې کو د خپلو بندګانو نه. حدیث شریف کې راځي، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي خیرکم من تعلم القرآن وعلمه، پتاسو کې غوره انسان، پتاسو کې افضل انسان، بهتر مرتبه او عظمت والا انسان او د حیثیت والا انسان هغه څوک دی چې په خپله د قرآن علم زده کی او بل تم د قرآن تعلیم ورکی. محترمو، د قرآن عظیم الشان نسبت چې کیږي دا الله طرف ته کیږي. مونږ تاسو بار بار وایو چې کلام الله یا کلام الهی چې دا د الله کلام دی، نو د قرآن عظیم الشان نسبت ډیر اوچت دی، الله طرف ته د دې نسبت کیږي. نو د چا تعلق چې د دې قرآن سره راشي نو د هغې نسبت به هم لوی شي. د دې وجې نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم په کل انسانیات کې بهتر او غوره انسان هغه چاته وویل څوک چې د قرآن قاری وي، څوک چې د قرآن عالم وي، څوک چې د قرآن متعلم وي یا معلم وي، چې دا په ټول انسانیت کې غوره او افضل دی. یو بل حدیث شریف کې راځي، مفهوم د حدیث دا دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کوم کس چې علم د قرآن زده کی او په دې قرآن باندې عمل وکي، نو الله تبارک وتعالی به د قیامت په ورځ باندې د والدینو ته، د مور پلار ته د نور تاج ورپسروي. نو چې د والدینو دغه مرتبه وي چې هغوی ته د نور تاج ملاویږي، په خپله د دې عامل قرآن، حامل قرآن، عالم قرآن د دې به څومره لویه مرتبه وي. نو دا د قرآن عظیم الشان فضائل چې کوم احادیثو کې راغلی دي، کوم قرآن کې راغلی دي، نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې د کوم وضاحت کړی دی. یو بل حدیث شریف کې راځي، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي مفهوم د حدیث دا دی چې چا چې د قرآن یو لفظ ویلو، یو حرف یې ویلو، نو الله تبارک وتعالی به هغې ته یو نیکي ورکي او دغه یو نیکي به بیا په 10 چنده ورکوي. یعنی په یو حرف د قرآن باندې، یو حرف د قرآن په تلاوت کولو باندې 10 نیکیانی الله تبارک وتعالی درکوي. بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپله د دې وضاحت کوي. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې زه دا نه وایم چې الف لام میم یو حرف دی، بلکې الف لام میم 3 حروف دي، 3 ټکي دي. الف ځان له حرف دی، لام ځان له حرف دی او میم ځان له حرف دی. نو صرف په الف لام میم سره به تا ته 13 نیکۍ ملویږي، ځکه چې په هر ټکي باندې تا ته 10 نیکۍ ملویږي. نو یو سړی چې شپه ورځ د قرآن په تلاوت کې لګوي، د قرآن په معانی باندې لګوي، د قرآن په تفسیر باندې ځان پوهي، د قرآن علم حاصلوي، هغه ته به څومره نیکۍ الله تبارک وتعالی ورکوي، هغه ته به څومره مرتبه او درجه ملویږي. نو دا د قرآن عظیم الشان فضائل. اوس راځو د قرآن عظیم الشان مقاصدو طرف ته، چې د قرآن عظیم الشان د نزول مقصد څه، ولی الله تبارک وتعالی دومره عظیم کتاب را نازل کو، او بیا چې په کومه میاشت کې دغه کتاب را نازل شو، هغه میاشتې ته په ټولو میاشتو کې برتري ورکه. په کومه شپه کې چې دا قرآن عظیم الشان را نازل شو، هغې شپې ته د 1000 میاشتو د عبادت کولو درجه ورکړله. نو د دوی دومره لوی کتاب را نزول مقصد څه، مقصد د قرآن څه. نو د دې لپاره ضروری ده چې سړی د دې نه خبر وي چې د قرآن د نزول نه مخکې د عربو حالت څه. نو مختصراً د عربو هغه حالت درته ذکر کوم. قرآن عظیم الشان د نزول نه مخکې او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د راتلو نه مخکې د عربو چې څومره معاشره وه، من حیث المعاشره دا په هلاکت کې مبتلا وو، په هر لحاظ سره دوی د تباهۍ سره مخ وو، که هغه د دوی عقاید وو، که هغه د دوی عبادات وو، که هغه د دوی معاملات وو، که د دوی معاشرت وو، که د دوی اخلاقیات وو، هر لحاظ سره دوی په گمراهۍ کې، په ضلالت کې، په شرک کې او په کفر کې مبتلا وو. د دوی د گمراهۍ او د جهالت انتها داوه چې دوی به په ناحقه باندې د یو انسان وینه تویول، د یو انسان قتلول د ځان دپاره باعث د فخر ګڼل. په دې کې به دوی عزت لټولو چې یو ناحقه انسان دوی قتل کړي.
د دوی د جهالت انتها دا وه چې خپلې لوڼې به یې ژوندې ښخولې. نو انسانیت بالکل د هلاکت په آخري مرتبه باندې ولاړو. عین په دغه موقع باندې الله تبارک وتعالی رحمت متوجه شو انسان ته، او آخري هادي رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت محمد صلی الله علیه وسلم یې د دې جهالت په زمانه کې راولیږلو، او هغه ته یو کامل آیین او دستور او قانون حواله کو چې د دې په ذریعه سره به ته دغه انسانیت د هلاکت نه بچ کی، د تباهی او بربادۍ نه به بچ کی، او د کفر او د شرک نه به راوباسې د ایمان طرف ته. په خپل قرآن عظیم الشان د دې د نزول مقصد ذکر کوي. الله تبارک وتعالی فرمایي کتاب انزلناه الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور، چې دغه کتاب چې موږ تا ته را نازل کړی دی، انزلناه الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور، چې ته دغه خلق د جهالت، د گمراهۍ، د کفر او د شرک او د بدعت د دې تورو تیارونه د ایمان د نور طرف ته، د هدایت طرف ته راوباسي. نو د قرآن د نزول بنیادی مقصد دغه و چې د انسانیت رهنمایي وشي، انسانیت ته هدایت وشي، او انسانیت دپاره د احکاماتو او د آیین او د قانون یو داسې مجموعه ولیږلی شي چې د قیامت ته ورځې پورې هغه کافي وي، بیا انسانیت د دې څه نقص محسوس نه کړي چې زمونږ په دین کې څه کمی دی، زمونږ په دین کې څه نقصان دی، یا مونږ یو بل قانون ته یا رواج ته محتاج پاتې شو. نو داسې کامل دین او قانون او جامع آیین او دستور د ژوند دپاره الله تبارک وتعالی مونږ تاسو ته حواله کوو. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته چې کله قرآن عظیم الشان حواله شو، نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم په 23 کاله مختصره موده کې داسې عظیم انقلاب د عربو په ځمکه باندې راوستو چې د دنیا تاریخ د هغې د مثال راوړلو نه عاجزه دی. هغه خلک چې د یو بل په قتل پسې به وږي تږي ګرځېدل او د جهالت د وجې نه به خپلې لوڼه ژوندۍ ښخولې، هغه خلک چې د یو کاڼي په سر باندې 300 کاله دشمنیانې د یو بل سره کړې وي، د نبي کریم صلی الله علیه وسلم د عظیم محنت او انقلاب په وجه باندې هغوی په خپل منځ کې د اخوت او د ورورولۍ داسې مثال قایم کو چې په معاشره کې په دنیا کې څوک د هغې مثال نشي راوړلی. خپل ذاتي جایداد او ملکیت هغوی په خپل منځ کې تقسیم کړل. خو دغه عظیم انقلاب چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم راوستو دا په مفت باندې نه دی راوستی چې د دې لپاره به هغه څه سختۍ نه وي برداشت کړي. نبی علیه الصلاة والسلام د دې لپاره تر انتها پورې سختۍ برداشت کړلې، تر دې پورې چې د هغه د سر مبارکې وینې خپل خپو ته ورسېدې، پوڼو ته ورسېدلې، هغه ته د ساحر، د مجنون، د لیوني نه وویلې شول، هغه د خپل کور کلي نه بهر شو، هغه د خپل پلار او د نیکه محبوب وطن مکه پرېښو او مدینې منورې ته هجرت وکړو، هغه د څنګ ملګري ته قسمه قسمه تکالیف ورسېدل، د خپل تره مبارک حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه د هغه د جسم 19 ټوکړې شوې د دې قرآن عظیم الشان د انقلاب د وجې نه. بیا چې کله دغه قرآن عظیم الشان یا دغه دین اسلام صحابه کرامو ته ور وسپارلی شو، دغه امانت چې کله صحابه کرامو په خپلو سینو پورې ونیو، نو هغوی د خپلو بچو، د خپل مال او دولت، د خپل جان، د خپل ملکیت او جایداد د هیڅ څه پروا ونه کړه، او دغه د قرآن عظیم الشان امانت چې کوم نبی علیه الصلاة والسلام دوی ته ورکړی، هر قسمه قربانۍ ته دوی په هغې باندې تیار شول او دغه دین اسلام یې موږ تاسو ته راورسولو. خو کله چې دغه دین اسلام موږ تاسو ته راورسېدو، نو موږ تاسو د دین اسلام هغه اصل شکل او صورت مسخه کړلو. د قرآن عظیم الشان چې کوم مزاج و، هغه مزاج دا و چې د دنیا رواجونه به د قرآن تابع وي، داسې نه چې دغه دین ته د خپل رواج تابع کړي، دغه دین ته د خپلو خواهشاتو تابع کړي. موږ تاسو دغه دین راواخستو، د خپلو خواهشاتو تابع مو جوړ کو، د خپل رواج تابع مو جوړ کو، د خپلو خواهشاتو نه جمع شوي قوانینو تابع مو جوړ کو. مونږ تاسو ګورو چې په کوم ځای کې زموږ تاسو د رواج او د شریعت په منځ کې ټکر راشي، نو مونږ تاسو رواج راخلو او شریعت پریدو، خپل خواهشات راخلو او شریعت پریدو، خپل خواهشاتو باندې عمل کوو او د اسلام او د قرآن حکم پریدو په هغه ځای کې. کنی زه یو مختصر مثال درته پیش کوم. مونږ تاسو خنزیر نه خورئ، څوک هم خنزیر نه خوري. اوس چې پوښتنه وکړم چې ولې نه خورئ، نو ټول به جوابدار کوي چې دا د الله حکم دی چې دا حرام دی. نو ولې په ناحقه باندې د یو انسان قتلول هم حرام دي؟ ولې زموږ په معاشره کې قتل کیږي؟ د یو مسلمان غیبت کول هم حرام دي. ولې زموږ په معاشره کې غیبت کیږي؟ یو مسلمان سره په زړه کې بغض او حسد ساتل هم حرام دي. ولې زموږ په معاشره کې بغض او حسد دومره عام دي؟ د خپل خور نه په میراث کې حق خوړل هم حرام دي. زموږ په معاشره کې د میراث حق د خور هیڅوک پیژني نه.
څوک یې منلو ته هم نه دي تیار. نو دا مطلب دا دی چې دغه دین مونږ تاسو د خپلو خواهشاتو تابع ګرځولی دی او الله تبارک وتعالی قطعی قانون په قرآن کې ذکر کړی دی چې څوک چې د قرآن بعضې احکام راخلي او بعضې احکام یې پرېږدي نو دا به په دنیا کې هم ذلیله وي، په دنیا کې به د رسوایۍ سره مخ وي، په دنیا کې به د ذلت سره مخ وي او په آخرت کې به هم دردناک عذاب دغو خلکو ته میلویږي. نن زمونږ تاسو د مسلمانانو معاشره وګوره، په دنیا کې د ذلیل نه ذلیل انسان هغه مسلمان وي. چاته د حقارت په نظر کتلی شي، چاته چې د ذلت په نظر کتلی شي په دنیا کې، چاته چې د غل په نظر کتلی شي، هغه زمونږ تاسو معاشرې ته کتلی شي، زمونږ مسلمان ته کتلی شي. زمونږ تاسو په دنیا کې هیڅ حیثیت نشته دی. د دنیا کافر که وګورئ، ټولې دنیا کافر د مسلمانانو په خلاف باندې اتحاد کوي، افواج رالیږي مسلمانانو ملکونو ته، د مسلمانانو په معیشت باندې، د مسلمانانو په تهذیب باندې، د مسلمانانو په ثقافت باندې هغوی حمله آور دي. نن د فلسطین حالت وګورئ، موږ تاسو دومره بېوسه یو، دومره کمزور یو، دومره حیثیت په دنیا کې نه لرو چې 57 اسلامي ملکونه یو فلسطین ته د اوبو یو څاڅکی نشي وررسولی، د روټۍ یو ټوکړه نشي وررسولی. صرف په مذمت باندې لګیا یو، صرف په قراردادونو باندې لګیا یو. آیا دا صرف د مذمت تر حده پورې محدوده دی؟ د قرآن عظیم الشان هغه حکم زموږ تاسو مخې ته ولې نه دی پروت چې الله تبارک وتعالی فرمایي وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. الله تبارک وتعالی په قرآن عظیم الشان کې فرمایي چې تاسو ولې د دې ضعیفه خلکو، د دې سړو، د دې ماشومانو، د دې ښځو مدد ولې نه کوئ؟ د دوی په دفاع کې تاسو جنگ ولې نه کوئ؟ چې دوی بار بار دغه سوال کوي د الله په حضور کې چې یا الله موږ ته یو مددګار راولېږي، موږ ته یو دوست راولېږي. زمونږ تاسو د دې اسلحې حیثیت څه پاتې شو چې زمونږ سره اټم بم دی، زمونږ سره غوري میزایل دی، زمونږ سره ابدالي میزایل دی، زمونږ سره شاهین 1 2 3 دی، زمونږ سره دومره ټینکونه دي، زمونږ سره F-15 دی، X-16 دی، F-17 تھنډر دی. خو چې دغه F-16 یا F-17 د دې په ذریعه باندې زه غزې ته روټۍ نشم وررسولی، زه د قبله اول تحفظ نشم کولی چې زما د نبي کعبه وه، زما د صحابه کرامو کعبه وه، زه د خپل بیت المقدس تحفظ نشم کولی. ما ته چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه کوم امانت را کړی و، د هغه امانت تحفظ زه نشم کولی. ما د خپل جماعت تحفظ په خپلو اسلحو سره ونکو، ما د خپل قرآن تحفظ په خپلو اسلحو سره ونکو، ما د ماشومانو تحفظ په خپلو اسلحو سره ونکو، ما د ښځو تحفظ په خپلو اسلحو سره ونکو، ما د ټول دین تحفظ په خپلې اسلحې سره ونکو. نو د داسې اسلحې څه ضرورت شو؟ دا خو د مسلمانانو په جیبونو باندې اسې یو بوج دی. د اسلحې مقصد خو دغه چې خپله دفاع پې وکړي، نو چې زه خپله دفاع پې نشم کولی داسې اسلحې څه ضرورت شو؟ دا خو هسې د اوسپنو یو کباډ موږ راجمع کړی دی. نو موږ تاسو د دین اسلام نه ډېر لرې پاتې شوي یو. کوم چې د پاکستان بنیادي نظریه وه هغه دا وه چې د پاکستان چې وجود ته راځي د دې مقصد به دا وي چې دین به سربلنده وي، مسلمانانو ته به تحفظ حاصل وي. د هغه پاکستان د بنیادي نظریې نه موږ لرې شوي یو. د پاکستان په بنیادی نظریاتو کې دا شامل وه چې اسرائیل د امریکې ناجایز اولاد دی. نن زمونږ خفیه دورې کېږي هغه ځای ته چې موږ به تاسو تسلیم کوو. زمونږ د حکمرانانو په سترګو باندې د ډالرو پردې لګېدلې دي، هغوی په غوږونو کې ډالر ورکړي دي، هغوی ته هغه ماشومانو آه و بکا غوږونو ته نه وررسي، هغوی ته هغه مظلومان په نظر باندې نه ورځي. دا ټول د امریکې اتحادیان دي، د هغوی ټټوان دي چې په موږ تاسو باندې مسلط شوي دي. نو محترمو دغه دین چې موږ تاسو تر څو پورې د خپلو خواهشاتو تابع کړي وي، د خپلو رواجونو ماتحت مو ګرځولي، تر هغه وخته پورې به موږ تاسو د ذلت سره مخ وو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي یوشک ان یأتی علی الناس زمان لا یبقى من الاسلام الا اسمه ولا یبقى من القرآن الا رسمه مساجدهم عامرة وهي خراب من الهدى. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د یو دوه حدیث دي، په دې کې لږ غور وکړئ چې موږ تاسو د دې زمانې سره مخ یو که نه یو مخ. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې قریبه ده چې په خلکو باندې به داسې وخت راشي چې د اسلام به صرف نوم پاتې شي، د قرآن به صرف ټکي پاتې شي، مسجدونه به د دوی بلند و بالا تعمیراتو نه جوړ شوي وي، خو هغه به د هدایت نه خالی وي.
نن سبا د اسلام صرف نوم پاتې شوی دی مونږ او د قرآن ټکی پاتې شوی دی چې صرف رواجی طور باندې د هغې تلاوت کوو چې سختی را باندې راشي قرآن را واخلو چې کله خوشحالي را باندې راشي د مستیو انتها وي په مونږ کې د جهالت انتها وي په مونږ کې او نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي مساجدهم عامرة وهي خراب من الهدى د دوی جماعتونه به اعلی تعمیراتو سره جوړ شوي خو د هدایت نه به خالی وي زمونږ تاسو جماعتونه څومره اعلی جوړیږي په یو جماعت باندې په کروڑو خرچه کوو خو د هدایت نه خالی وي او همدغه رنګې یو بل حدیث شریف کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي مفهوم د حدیث دا دی چې په آخره زمانه کې به د کافر او د غیر مسلم تاسو ته پاره یو بل داسې راغواړي لکه په یو دسترخوان باندې چې وږي سپي سره راغواړي یعنی کافر به د مسلمانانو په خلاف باندې داسې اتحاد جوړ کړي داسې به راجمع کېږي په مسلمانانو لکه څنګه چې وږي سپي په دسترخوان باندې راجمع کېږي نو صحابه کرام ورنه پوښتنه وکړه چې یا رسول الله ولې موږ به په تعداد کې کم وو په هغه وخت کې موږ به کمزوري یو که څه وجه به نبی علیه الصلاة والسلام ورته وویل چې نه تاسو به ښه زیات وئ دومره به زیات وئ لکه د سمندر زاګ خو په تاسو کې به یوه بیماري ولګي چې هغې ته د حرج بیماري وایي صحابه کرام ورنه پوښتنه وکړه چې هغه بیماری څه ده څه معنی ده د دې بیماري نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمیل حب الدنیا و کراهیت الموت د دنیا محبت او د مرګ نه یره دا به ستاسو په زړونو کې راکوزه شي د دې وجې نه به تاسو د خپل ځان هم دفاع نه شئ کولی د خپل مسلمان ورور به دفاع نه شئ کولی نن سبا زمونږ تاسو دا حیثیت پاتې شو چې 242 کروڑ آبادی لرو په دنیا کې او یهود 1 کروڑ 14 لاکه آبادی لري په دنیا کې یو یهودي په سر باندې 242 مسلمانان راجمع کېدی شي که صرف همداسې په لاسونو ورسره جنګېږو خو د مذمت نه اخوا موږ څه تجاوز نه دی کړی حماس ته زمونږ د مذمت زمونږ د قرارداد زمونږ د جلوس او د مظاهرې او د جلسې هیڅ ضرورت نشته هغوی ته زمونږ د ټینک ضرورت دی زمونږ د توپې ضرورت دی زمونږ د فوج ضرورت دی زمونږ د مزایلو ضرورت دی چې د دې مزایلو په ذریعه موږ د خپل قبله اول د خپل بیت المقدس د خپل قرآن د خپلو مسلمانانو ورونو حفاظت وکړو 50,000 مسلمانان زمونږ په مخ کې کباب شول تکې تکې شول اوس وزیدل هر قسمه ظلمونه دوی پې وکړل خو موږ ته بیا هم غیرت نه راځي بیا هم زمونږ په وینو کې جوش نه راځي دومره حده پورې زمونږ ایمانونه کمزوري شول نو محترمو دا ټول د دې وجې نه چې موږ تاسو د قرآن اصل مقصد هیر کړی دی قرآن فهم په موږ تاسو کې نشته د قرآن په مفهوم موږ تاسو نه پوه شوي د قرآن په مقصد باندې نه پوه شوي چې قرآن نازل شوی صرف د دې دپاره و چې ستا مړی وشي 2-3 ورځې ورپسې تلاوت وکړه ته ورپسې ختمونه وکړه ته چې مشکل کې راګیر شي ختمونه وکړه که هم دې دپاره نازل شوی و چې دې په احکامو به ځان پوهوي او بیا به یې په عملي ژوند کې راولي د دې په ذریعه به انقلاب راځي په دنیا کې نو الله تبارک وتعالی دې د قرآن عظیم الشان په مقصد باندې اول موږ پوه کړي بیا د عمل کولو توفیق را نصیب کړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین آمین الحمد لله والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا